ستا د خپل کلي مشرانو او د خاص طور پاکستان د مشرانو نه دا مطالبه ده، خاص طور عمران خان ده چې دلته کې موږ ته ښه سهولت ښه دغه موږ خواسې منې کېږو نه یو بیماران چې دا کم از کم ډېري راته ولګوي چې بلکل ازادي کړي چې بس ځان پرې مړه کړي ځکه چې موږ نه مړه یو نه ژوندي یو دې ټایم کې ناجوړه یو. او خاص طور سید خان هم دا دغه دی چې دی موږ له د خوراک څښاک انتظامیه سیټ کړي چې میوه دانه فروټ او پیړه پټ سهار په نهارام ورسره غوړي غرمه شملو هغه شملې چې کوچ پتې نه ټولی او د ماستو دوکان او د پیو او هغه پی ساس کې اوبې ورته نه ایښولي د غلام یا کنګال والې هم نه ایښولي او وغیره د کفړه فیضا صادر تپوس رانه چې باقاعده کېږي ځکه چې موږ ورې نه هیو نه هایو بیا درته وایم په دې بیان کې. او زما وروڼو بایګانو زما د کلي مشرانو تاسو هم دا پکار دي چې پوډریان صحیح کوي که نه چې یو 50 خوله ورکوي ځکه چې دی کار روزګار نه کوي غلا نه کوي غلا نه موتي دي بې وسه دي او د ډب ته د ټینګې نه دي او ډب هم ډب ته د ټینګې نه دی ډب ورکې او مړېږي یا یې لاس ماتېږي یا یې خوا ماتېږي. السلام پاکستان زندہ باد.